أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را، تلك آيات الكتاب الحكيم. ألف لام را دا ده کتاب آیاتونه دی چه له حکمت نه ډک دی. کان للناس عجبا ان اوحینا الی رجل منهم ان انذر الناس وبشر الذین آمنوا ان لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون ان هذا لساحر. آیا د خلکو لپاره د حیرانتیا ځای و کله چې موږ له دوی څخه یو سړي ته واهی وکړه چې کافران وویروه او هغو کسانو ته چې ایمان راوړی زیری ورکړه چې دوی ته د دوی د پروردګار په نیز داسې نیک اجر دی چې مخکې له مخکې ورکړی شوی. کافران وویل چې بې شکه دا سړی ښکاره کوټګر دی. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في ستة أيام ثم استوى على العرش يدبر الأمر ما من شفيع إلا من بعد إذنه ذلكم الله ربكم فاعبدوه أفلا تذكرون. حقیقت دا دی چې ستاسې رب هماغه خدای دی چې آسمانونه او ځمکه یې په شپږو ورځو کې پیدا کړل، بیا د خپل حکومت پر تخت باندې ځلانده شو او د کائناتو انتظام چلوي. هیڅوک شفاعت یعنی سپارښت کوونکی نشته مګر دا چې د هغه له اجازې وروسته شفاعت وکړي. همدا الله ستاسې رب دی، نو تاسې د همغه عبادت وکړئ. آیا نو تاسی با پوخ کرا نشی؟ یعنی پن ناخلی؟ ایلی مرجعکم جمیعا وعد الله حقا انهو یبدأ الخلق ثم یعیده لیجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات بالقسط والذين كفروا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون. ده همغه لوري تستاسي طول ورگرزي دل دي داد الله پخو عدده بشک پیدایخت همغه پیل کوي بیا به همغه دو هم زل پیدا کری ترچو کم خلکو چه ایمان را وڑای دای او خو عملونه سر ترسولی دی هغو ته په پوره انصاف سره مکافات ورکړي او کوم کسانو چې د کفر مسلک غوره کړی دی هغوی به د حق د هغه انکار په مجازات کې چې کاوی خوټېدلې اوبه وڅښي او دردناکه سزا به وګالي. والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب ما خلق الله ذلك إلا بالحق يفصل الآيات لقوم يعلمون. مغه دی چې لمرې رون او سپوږمۍ روښانه پیدا کړې ده او د سپوږمۍ د نری کېدو غټېدو پړاوونه یې په منظم ډول ټاکلي دي تر څو چې تاسې په هغو سره د کلونو او نیټو حساب معلوم کړئ. الله دا هر څه د لوبې په ډول نه بلکې له یو مقصد سره پیدا کړي دي، هغه خپلې نښانې د هغو خلکو لپاره چې علم لري په روښانه څرګند توګه وړاندې کوي. في اختلاف الليل والنهار وما خلق الله في السماوات والأرض لآيات لقوم يتقون. په یقیني ډول د شپې او ورځې په اوښتلو راوښتلو یعنې اختلاف کې او په هر هغه شي کې چې الله په آسمانونو او ځمکه کې پیدا کړي دي
د هغو خلکو لپاره نښاني دي چې له ناوړه فکر او ناوړه چلند څخه ډډه کول غواړي. حقیقت دا ده کوم خلک چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیله من نه دي او د همدې دنیا په ژوندانه باندې خوښ او ډاډه شوي دي او هغه کسان چې زموږ له نښانو څخه غافل دي د هغو وروستی استوګن ځای به دوزخ وي. د هغو ناوړو چارو په بدله کې چې هغوی د خپلې دغې ناوړه عقیدې او غلطې کړنلارې له مخې سرته رسو. او دا هم حقیقت دی چې کومو کسانو چې ایمان را وړی دی یعنی هغه رښتینولۍ منلی دي چې په دې کتاب کې وړاندې کړی شوي دي او غوره چارې سرته رسولی دي هغوی به د هغو رب د هغو د ایمان له امله پر سمه لاره وخوځوي له نعمت څخه په ډکو جنتونو کې به د هغوی لاندې ویالې بهیږي. هلته به د هغوی نارې دا وي چې پاکې ته ای خدایا، د هغوی دعا به دا وي چې سلامتیا دي وي او د هغوی هر وینا به په دې سره پای ته رسیږي چې ټوله ثنا ستاینه یوازې د الله رب العالمین لپاره ده. ولو يعجل الله للناس الشر استعجالهم بالخير لقضي إليهم أجلهم فنذر الذين لا يرجون لقاءنا في طغيانهم يعمهون. كچرت الله لخلق سرپنا ولا چاركي هم دمرة الوار كولاي لكتسنگي چه د دنیوي ښېګڼې په غوښتنه کې چټکې کوي نو د هغو د کړو وړو فرصت به یو وخت پای ته رسول شوی و خو زموږ دا عادت نه دی ځکه خو موږ هغو خلکو ته چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیله نه لري په سرغړونه کې د هغو د لالهنده کېدو لپاره ورته فرصت ورکوو. كذلك زين للمسرفين ما كانوا يعملون. د انسان حال دا دی چې کله پر هغه باندې کوم سخت وخت راځي نو په ولاړې ناستې او ملاستې موږ بلي او کله چې موږ د هغه کړاو ایسته کړو نو داسې ځي ووځي چې ته به وایې هغه هېڅکله په خپله کومه بده ورځ کې موږ له سره بللي نه وو. په دې ډول له حده تېري کوونکو لپاره د هغوی کړه وړه ښایسته کړی شوي. ولقد اهلكنا القرون من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ای خلکو موږ له تاسې نه مخکې قومونه هلاک کړل کله چې هغوی د ظلم چلند غوره کړ او د هغو پیغمبرانو هغو ته له ښکاره څرګندو نښانو سره راغلل او هغوی له سره ایمان را نه وړ په دې ډول موږ مجرمانو ته د هغو جرمونو بدله ورکوو. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
اوس له هغونه وروسته مونږ تاسې ته په ځمکه کې د هغوی ځای در کړی دی تر څو وګورو چې تاسې څنګه عمل کوئ. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين لا يرجون لقاء نأت بقرآن غير هذا أو بدله قل ما يكون لي أن أبدله من تلقاء نفسي إن أتبع إلا ما يوحى إلي إني أخاف إن عصيت ربي عذاب يوم عظيم. کله چې دوی ته زموږ روښانه خبرې اورول کېږي نو هغه خلک چې له موږ سره د یو ځای کېدو هیلمن نه دي وایي چې د ده پر ځای کوم بل قرآن راوړه یا په ده کې څه تعدیل راوله. ای محمده، دوی ته ووایه زما دا کار نه دی چې له خپله ځانه په ده کې څه تعدیل او ترمیم وکړم، زه خو صرف د هغې واهې پیرو یم چې ما ته لیږل کېږي. که زه د خپل رب له امر نه سر وغړوم نو زه د یوې ډېرې هیبتناکې ورځې څخه ویرېږم. قل لو شاء الله ما تلوته عليكم ولا أدراكم به فقد لبثت فيكم عمرا من قبله أفلا تعقلون. وایه که د الله اراده هم دا وایه نو ما به دا قرآن تاسې ته هېڅکله نه واورولی او الله به تاسې ته د هغه خبر قدرې هم نه وای درکړی. ښه نو ما خو له دې نه مخکې ستاسې په منځ کې یو عمر تیر کړی دی، آیا تاسې له پوهې نه کار نه اخلئ؟ فمن اظلم ممن افترى على الله كذبا او كذب بآياته انه لا يفلح المجرمون. نو له هغه نه به غټ ظالم بل څوک وي چې یوه د دروغو خبره له ځانه جوړه کړي، د الله لوري ته یې منسوب کړي او یا د الله واقعي آیاتونه دروغ ګڼي، دا باوري ده چې مجرمان هېڅکله نشي بریالي کېدلی. ويعبدون من دون الله ما لا يضرهم ولا ينفعهم ويقولون هؤلاء شفعاؤنا قل أتنبئون الله بما لا يعلم في السماوات ولا في الأرض سبحانه وتعالى عما يشركون. دا خلق لخدای پرته د هغه څه عبادت کوي چې نه ورته ګټه رسوی شي او نه تاوان، وایي چې دا د الله په وړاندې زموږ سپارښت ګرځي. ای محمد، دوی ته ووایه آیا تاسې الله له هغې خبرې نه خبروئ چې پر هغې باندې هغه نه په اسمانو کې پوهیږي نه په ځمکه کې، هغه له هغه شرک نه چې دوی کوي پاک دی او لوړ او پورته دی. ما کان الناس الا امه واحده فاختلفوا ولولا كلمه سبقت من ربك لقضي بينهم فيما فيه يختلفون. په ابتدا کې ټول انسانان یو امت وو، بیا وروسته هغوی بېلابېلې عقیدې او مسلکونه جوړ کړل، او که ستا د پروردګار لخوا لاله پخوا یوه خبره فیصله کړای شوې نه وای نو په کوم شي کې چې هغوی په خپلو منځو کې اختلاف کوي د هغې به پرېکړه شوې وه. يقولون لولا أنزل عليه آية من ربه فقل إنما الغيب لله فانتظروا إني معكم من المنتظرين. او دا چې هغوی وایي چې په دې پیغمبر باندې د ده د رب له لورې څه کومه اندېښنه ولې نازله نه شوه، نو دوی ته ووایه د غیبو څښتنه واکمن خو یوازې الله دی، ښه ده سترګې په لاره اوسئ، زه هم له تاسې سره منتظر یم. وإذا أذقنا الناس رحمة من بعد ضراء مستهم إذا لهم مكر في آياتنا
قل الله أسرع مكرا إن رسلنا يكتبون ما تمكرون د خلکو دا حال دی چې له کړاو نه وروسته چې کله موږ په هغو باندې د رحمت خوند وڅکو نو هغوی سمدلاسه زموږ د نښانو په باب په دسیسو لاس پورې کوي دوی ته ووایه الله په خپل چل کې له تاسې نه ډېر تیز دی د هغه په رښتې ستاسې ټول چلونه لیکي والذي يسيركم في البر والبحر حتى إذا كنتم في الفلك وجرين بهم بريح طيبة وفرحوا بها جاءتها ريح عاصف وجاءهم الموج من كل مكان وظنوا أنهم أحيط بهم دعوا الله مخلصين له الدين لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين دماغ الله دای چه تاسی پا وچه اولم دکی گرزوی لکه چه کل تاسی پا کشتیو که پس پریدو پا موافق باد سر خوشحال سو کالا سفر کوی او بیا پا ناتاپی رول مخالف تون باد را والوزی او لهر خوان چپید سپاندکی او مسافران انگیری چه پا توفان کی را گیر شون پا هغه وقت که طول خپل دین یوازی دا الله لپار خالصوی او داسی دعاگانی غواری چه که تا مونگ تا لدی بلا چخن جات را کرن مونگ با شکر ویستون کی بندگان شو فلما انجاهم اذا هم یبغون فی الارض بغیر الحق یا ایوها الناس انما بغیكم على انفسكم متاع الحياة الدنيا ثم الینا مرجعكم فننبئكم بما كنتم تعملون خو هغه چې کله هغوی وژغوري نو بیا هماغه خلک له حق څخه په انحراف کولو په ځمکه کې په سرکشۍ لاس پورې کوي ای خلکو ستاسې دا سرکشي برعکس همدا ستاسې په زیان تمامه شوې ده د دنیا څو ورځني خوندونه دي وایخلئ بیا زموږ لوري ته ستاسې راګرځېدل دي په هغه وخت کې به موږ در وښیو چې تاسې څه کول انما مثل الحیاة الدنیا کما انزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون د دنیا د دغه ژوندانو مثال چې تاسې د هغه په نشه کې مست یئ زموږ له نښانو څخه غفلت کوئ داسې دی لکه چې له آسمان نه موږ اوبه ورولې نو د ځمکې حاصلات چې انسانان او څاروي ټول یې خوري ښه ګڼ شول بیا په همغه وخت کې چې د ځمکې خپل پسرلی و او کښتونه ښکلي ښایسته پکې ولاړو او د هغې څښتنانو دا ګڼله چې اوس موږ له دې نه په ګټه اخیستلو قادر یو په ناڅاپي ډول د شپې یا د ورځې زموږ حکم راغی او موږ هغه داسې تالا والا کړل چې ته به وایې پرون هلته له سره څه شی نه و په دې ډول موږ خپلې نښانې د هغو خلکو لپاره په ډاګه څرګنده وړاندې کوو چې فکر کوونکي پوهېدونکي دي والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم تاسی پا دی فانی جواندانو باندی قولی دلی او الله تاسی تا دی سلامتیا دی کور پر لوری بلند در کوی لارخون دی هغب واک کده
چاته چې دغه خوخه شي سملار ورخي. للذين احسنوا الحسنى وزياده ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذله اولئك اصحاب الجنه هم فيها خالدون. کوم کسانو چې د خو چارو لار غوره کړه د هغو لپاره ښې ګڼه ده او زیاته مهرباني. د هغو پر مخونو باندې به توروالی او خواري خورا نه شي. هغوی د جنت مستحق دي، هلته به هغوی د تل لپاره اوسیږي. والذین کسبوا السیئات جزاء سیئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. او کوم خلکو چې د بدیو ګټه کړې ده د هغو چې څنګه بدی ده همغسې بدله به ومومي. خواري به ورباندې مسلطه وي، هیڅوک بل الله نه د هغو ژغورونکی نه وي. د هغو پر مخونو باندې به داسې ترږمۍ خوره شوي وي لکه چې د شپې تورې پردې ورباندې غوړېدلي وي. هغوی د دوزخ وړ دي، هلته به هغوی د تل لپاره اوسي. ويوم نحشرهم جميعا ثم نقول للذين أشركوا مكانكم أنتم وشركاؤكم فزيّلنا بينهم وقال شركاؤهم ما كنتم إيانا تعبدون. په کومه ورځ چې موږ دوی ټول په یو ځای په خپله محکمه کې راپاڅو، بیا هغو خلکو ته چې شرک یې کړی دی وایو چې په خپل ځای سار شي، هم تاسې او هم ستاسې جوړ کړي شریکان. بیا به موږ د دوی له منځه د بیګانه توپ پرده ایسته کړو او د دوی شریکان به ووایي چې تاسې خو زموږ عبادت نه کوو. فكفى بالله شهيدا بيننا وبينكم إن كنا عن عبادتكم لغافلين. زمونگا استاسی پا منز که دا الله شاهدی کافی دا چه کتاسی زمونگ عبادت که او هم خو مونگ استاسی لده عبادت نبیخی بی خبر او. هنالك تبلو كل نفس ما اسلفت وردوا إلى الله مولاهم الحق وضل عنهم ما كانوا يفترون. فهغه وخت کې به هر څوک د خپلو کړو وړو خوند وڅکي، ټول به د خپلو حقیقي څښتنو خواته ور وګرځول شي او هغه ټول دروغ چې دوی جوړ کړي وو ورک به شي. قل من يرزقكم من السماء والأرض أم من يملك السمع والأبصار ومن يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ومن يدبر الأمر فسيقولون الله فقل أفلا تتقون. له دوی نه پوښتنه وکړه، څوک تاسې ته له آسمانه او ځمکې نه روزي درکوي؟ دا د اورېدو او لیدو قواوې د چا په واک کې دي؟ څوک ژوندی له مړي او مړی له ژوندي راباسي؟ څوک د مخلوقاتو د دې نظم تدبیر کوي؟ هغوی به ارومرو ووایي چې الله. ووایه نو تاسې د حقیقت پر خلاف تګ کولو نه ډډه نه کوئ؟ فذلكم الله ربكم الحق فماذا بعد الحق إلا الضلال فأنا تصرفون. فدغ صفتون سرخوا همدا الله ستاسي حقيقي رب ده نلحق ورست لغمراهي پرت نور صفاتي شد خنو تاسي كومي خواه تعرول كيبي. كذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون. اي پیغمبر وګورا په دغه سنا فرمانی غوره کوونکو باندې ستاد رب خبره ریښتینه شوه چې هغوی به منونکي نشي. هل من شركائكم من يبدأ الخلق ثم يعيده
قل الله يبدأ الخلق ثم يعيده فأنا تؤفكون. لدوين پختن وكرستا اسي پانگيرل شو شريكانو كي چوك شتا چه لمرأي پيدا كولي هم كري وي او دو هم زل پيدا كولي هم كري ويا هغا يوازي الله داي چه لمرأي پيدا كولي هم كوي او دو هم زل هم نو تاسي دا پو كومة چپ الله ربان دي قزول كيغي. قل هل من شركائكم من يهدي إلى الحق قل الله يهدي للحق أفمن يهدي إلى الحق أحق أن يتبع أمن لا يهدي إلا أن يهدى فما لكم كيف تحكمون. لدوینه پختنه او کرستا سی پگنل شو شریکانو که چوک داسه هم شته چه ده حق لوری ته رهبری کوي وایا هغه یوازې الله دی چې ده حق لارښوونه کوي خنو وخی چوک چې ده حق خواته لارښوونه کوي هغه د دې زیات وړ دی چې ده هغه پیروي وشي یا هغه چې په خپل لار نه مومي مګر دا چې ورته لار وښودل شي خنو پر تاسې باندې څه شوي دي څنګه چپه چپه فیصلې کوي. وما يتبع أكثرهم إلا ظنا إن الظن لا يغني من الحق شيئا إن الله عليم بما يفعلون. حقیقت دا دی چې له دوی نه زیاتره خلک یوازې په انګیرنې او ګمان پسې روان دي په داسې حال کې چې ګمان د حق اړتیا یو بڅره یې هم نه پوره کوي څه چې دوی کوي الله ورباندې ښه پوهیږي. وما كان هذا القرآن أن يفترى من دون الله ولكن تصديق الذي بين يديه وتفصيل الكتاب لا ريب فيه من رب العالمين. او دا قرآن هغه شی نه دی چې د الله له وحی او ښوونې څخه پرته تصنیف کړی شي یعنې له الله پرته نورو ته نسبت ورکړی شي بلکې دا خو د هغه څه چې پخوا راغلي و تصدیق او د الکتاب تفصیل دی په دې کې هیڅ شک نشته چې دا د کائناتو د حکم چلوونکي له لوري څخه دی. أم يقولون افتراه قل فأتوا بسورة مثله وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. آیا دوی وایي چې پیغمبر دا په خپله تصنیف کړی دی یعنی په دروغو خدای ته منسوب کړی ووایه که تاسې په خپل دغه تور لګولو کې ریښتینی یاست نو د ده په تیر یوه سوره تصنیف کړې راوړئ او له یوه خدایه پرته چې نور هر څوک راغوښتلی شي د مرستې لپاره یې راوغواړئ. بل كذبوا بما لم يحيطوا بعلمه ولما يأتهم تأويله كذلك كذب الذين من قبلهم فانظر كيف كان عاقبة الظالمين. اصلي خبره دا ده چې کوم شی چې د دوی د علم په احاطه کې نه دی راغلی او د کوم شی راتلونکی چې د دوی تر نظر لاندې نه دی راغلی دوی هغه ارومرو په اټکلي ډول دروغ وګاڼه په همدې ډول خو له دوی نه مخکې خلکو هم د دروغو نسبتونه کړي دي نو وګوره د هغو ظالمانو څه عاقبت شو. وربك اعلم بالمفسدين. لدوینه ځینې خلک په دې کتاب ایمان راوړي او ځینې به ران نوړي او ستا رب هغه مفسدان ښه پیژني. وان كذبوك فقل لي عملي ولكم عملكم انتم بريئون مما اعمل وانا بريء مما تعملون. که دوی تا دروغ جنگنی وای چې زما عمل زما لپاره او ستاسې عمل ستاسې لپاره دی څه چې زه کوم د هغه له مسؤلیت نه تاسې خلاص یې او څه چې تاسې کوئ د هغه له مسؤلیت نه زه خلاص یم. ومنهم من یقول ائتنا
يستمعون إليك أفأنت تسمع الصم ولو كانوا لا يعقلون دوی که دیر داسې خلک دي چې ستا خبرې اوري خو آیا ته به کاڼه واورې که هغوی په هیڅ باندې هم ونه پوهېږي منهم من ينظر إليك أفأنت تهدي العمي ولو كانوا لا يبصرون له دوی څخه زیاتره کسان دي چې تا ته ګوري خو آیا ته ړندو ته لاره ښیې که هغوی هیڅ نه ویني الله لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون حقيقة داده چه الله پر خلقو ظلم نكوي خلق پر خپلها پر خپل زن ظلم كوي ويوم يحشرهم كأن لم يلبثوا إلا ساعة من النهار يتعارفون بينهم قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله وما كانوا مهتدين او په کومه ورځ چې الله دوی را پاڅوي نو همغه د دنیا ژوند به دوی ته داسې ښکاره شي چې ته به وایې دوی صرف پوره یو ساعت په خپلو منځو کې د پیژنګلوۍ دپاره ځنډیدلي وو په هغه وخت کې به په پلټنه ثابته کړای شي چې په واقع کې هغه کسان سخت له زیان سره مخامخ شول چې له الله سره یو ځای کېدل یې دروغ وګڼل او هیڅکله هغوی پر سمه لاره نه وو وإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون او کوم ناوړه سرنوشت څخه چې موږ هغوی ویروو د هغې یوه برخه به موږ ستا په ژوند کې دروښیو یا به له هغې نه مخکې تا واخلو په هر حال د دوی راتګ زموږ خواته دی او دوی چې څه کوي الله ورباندې شاهد دی ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون ده هر أمت لپاره یو پیغمبر ده نو کله چې کوم أمت ته د هغه پیغمبر راځي نو د هغه فیصله په پوره عدالت سره کیږي او پر هغه باندې به یو بڅری ظلم هم نه کیږي ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين وای کستاسی دا اختار رښتیا ده نو دا به کله ترسره کیږي قل لا أملك لنفسي ضرا ولا نفعا إلا ما شاء الله لكل أمة أجل إذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون وایا زما په واکې د خپل ځان ګټه او زیان هم نشته هر څه د الله په خوښي پورې اړه لري د هر امت لپاره د مهلت یوه موده ده کله چې دا موده پوره کیږي نو پوره یو ساعت مخکې والی او وروسته والی به هم نه وي أرأيتم إن أتاكم عذابه بياتا أو نهارا ماذا يستعجل منه المجرمون دوی ته ووایه تاسې کله په دې غور کړی دی چې که الله عذاب په ناڅاپي ډول د شپې یا د ورځې راشي نو تاسې څه کولی شئ ښه نو دا کوم داسې شی دی چې د هغه لپاره مجرمان تلوار کوي ثم اذا ما وقع آمنتم به الآن وقد كنتم به تستعجلون ایا کله چې هغه عذاب پر تاسې راپریوزي په همغه وخت کې به یې ومنئ اوس ځان ژغورل غواړئ په داسې حال کې چې تاسې په خپله د هغه د چټک راتلو غوښتنه کوله ثم قیل للذین ظلموا ذوقوا عذاب الخلد هل تجزون الا بما کنتم تکسبون بیا به ظالمانو ته وویل شي چې اوس د ابدي عذاب خوند وڅکئ څه چې تاسې ګټئ د هغه له مجازات نه پرته بله څه بدله تاسې ته درکول کیدی شي ویست
يستنبئونك أحق هو قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين بیا پختنه کوي آیا په واقعي ډول دا رښتیا دي چې ته وای وایه زما پر رب باندې قسم دا بیخي رښتیا دي او تاسو دومره زور نه لرئ چې د هغه د منځته راتګ مخه ونیسئ ولو ان لكل نفس ظلمت ما في الارض لافتدت به واسروا الندامه لما راوا العذاب وقضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون او له هر هغه چا سره چې ظلم کړای دی د زمکه د مخشتمنی هم وی نو له هغه عذاب نه د ژغورل کیدو لپاره به په جریمه کې د هغې ورکولو ته حاضر شي کله چې دا خلک هغه عذاب وګوري نو په زړه زړه کې به پښیمانه شي خو د هغو په منځ کې به په پوره عدالت سره پریکړه وشي هیڅ ظلم به پر هغو باندې نه وي ألا إن لله ما في السماوات والأرض ألا إن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون واوري په اسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي د الله دي واوري د الله وعده رښتیا ده خو زیاتره انسانان نه پوهیږي هو يحيي ويميت وإليه ترجعون هماغ جوند بخي أو هماغ مرگ ورکوی أو ده همغ پلوری ستاسي طولو ورگر زيدل دي يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين اي خلقو تاسي تستاسي در رب للوري نصيحات را غلائي ده ده هغا شايده چه ده زرونو ده نارو غيو شفا ده او ده مؤمنانو لپار هدايات و رحمت ده قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون اي پیغمبرا وای چه داد الله فضل او ده هغه مهربانی ده چه دا شای واسطه و په دې باندې خو باید خلک خوشحالي وکړي دا له ټولو هغو شیانو څخه ډېر غوره دی چې خلک یې راغونډوي ارأیتم ما انزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله اذن لكم ام على الله تفترون ای پیغمبرا دوی ته ووایه تاسی کله په دې کې فکر کړی دی چې کوم روزی چې الله تاسی ته راکوزه کړې وه له هغې تاسی په خپله ځینې حرام او ځینې حلال وګرځول له دوی نه پوښتنه وکړه الله تاسی ته د دې اجازه درکړې وه او که تاسی پر الله باندې دروغ تړئ وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون کوم کسان چې پر الله باندې دا دروغ تړي د هغو څه ګمان دی چې د آخرت په ورځ به له هغو سره څه معامله وشي الله خو پر خلق باندې د مهربانۍ نظر لري خو زیاتره انسانان داسې دي چې شکر نه باسي وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين اي پیغمبره ته چې په هر حالت کې اوسي او له قرآن نه چې هر څه اوري او اي خلکو تاسې هم چې څه کوئ د هغو ټولو په دوران کې مونږ تاسې ګورو
هیڅ دیو به سری په اندازه شای په آسمان او زمکه کې داسې نشته نو وړوکی نه غټ چې ستا د پروردګار له نظره پټ وي او په یو روښانه دفتر کې درج نه وي. الا ان اولیاء الله لا خوف علیهم ولا هم يحزنون. واوری څوک چې د الله دوستان دي ایمان را وړی دی. الذين آمنوا وكانوا يتقون. د تقوا کړن لارې غوره کړې ده پر هغو باندې کومه ویره او کړاو نشته. لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. د دنیا او آخرت دواړو په ژوندانه کې د هغو لپاره زیری زیری دی. د الله خبرې نشي بدلېدلی. همدا لوی بریالیتوب دی. ولا يحزنك قولهم ان العزة لله جميعا هو السميع العليم. ای پیغمبره دا خلک چې په تا پورې کومې خبرې تړي هغه دې تاون نه ځوروي. عزت په تمام معنا د خدای په واک کې دی او هغه هر څه اوري او په هر څه پوهیږي. الا ان لله من في السماوات ومن في الارض وما يتبع الذين يدعون من دون الله شركاء ان يتبعون الا الظن خبر اوسئ د آسمانونو اوسیدونکي وي که د ځمکې ټول د الله ملکیت دی او کوم کسان چې له الله څخه پرته له ځانه جوړو کړو شریکانو ته بلنه ورکوي هغه خالص د وهم او انګیرنې پیروان دي او محضې اټکلونه کوي. هو الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن في ذلك لآيات لقوم يسمعون. دماغ الله دای چې ستاسو لپاره شپه پیدا کړې ده چې په هغې کې آرام وکړئ او ورځې روښانه ګرځولې ده. په دې کې د هغو خلکو لپاره نښانې دي چې په خلاصو غوږونو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم بلنه اوري. قالوا اتخذ الله ولدا سبحانه هو الغني له ما في السماوات وما في الارض ان عندكم من سلطان بهذا اتقولون على الله ما لا تعلمون. خلقو ویل چې الله څوک زوی نیولی دی. سبحان الله هغه خو بې نیازه دی. په آسمانونو او ځمکه کې چې څه دي ټول د هغه ملکیت دی. له تاسې سره د دې وینا لپاره دلیل څه دی؟ آیا تاسې د الله په باب هغه خبرې کوئ چې ستاسې په علم کې نشته؟ الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. اي محمد وايكم خلق شيء فالله باند دروغ وافتراء كوي وهي هيت كلا بريالي توب نش من دلائي. متاع في الدنيا ثم الينا مرجعهم ثم نذيقهم العذاب الشديد بما كانوا يكفرون. د دنیا په څو ورځني ژوندانه کې د مزې چرچې وکړي بیا زموږ لوري ته د هغو راګرځېدل دي. بیا به موږ د هغه کفر په بدل کې چې هغوی مرتکب کیږي پر هغو باندې د سخت عذاب خوند وڅکو. واتلو علیهم نبأ نوح اذ قال لقومه یا قوم ان كان كبر عليكم مقامي وتذكيري بآيات الله فعلى الله توكلت فأجمعوا أمركم وشركاءكم ثم لا يكن أمركم عليكم غمة ثم اقضوا
إلي ولا تنظرون. دوی ته د نوح قصه واوروا د هغه وخت قصه چې کله هغه خپل قوم ته ویلي و چې ای زما قومه که ستاسې په منځ کې زما اوسېدل او د الله د آیاتونو په بیا بیا اورولو سره له غفلت نه ستاسې راویښول ستاسې لپاره له زغم نه پورته شوي دي نو زما توکل پر الله باندې دی تاسې د خپلو انګیرلو شریکانو په ملګرتیا سره یوه پریکړه وکړئ او هر څه پلان چې ستاسې په نظر کې وي پر هغه ښه فکر غور وکړئ تر څو چې د هغه کوم اړخ ستاسې له نظره پټ پاتې نه شي بیا زما پر خلاف هغه عملي کړئ او ما ته هیڅکله مهلت مه راکوئ فإن توليتم فما سألتكم من أجر إن أجري إلا على الله وأمرت أن أكون من المسلمين كتاسي زمال نصيحتنا مخوارو نماتمو تزيان ورسو زل تاسينا دكم أجر غختون كي نوم زما أجر خود الله بزيما دي أو مات حكم شوي دي چه كتوكي ومني كي ونمني زه په خپله مسلمان یعنی اطاعت کوونکی اوسم کذبوه فنجیناه ومن معه فی الفلک وجعلناهم خلائف واغرقنا الذین کذبوا بآیاتنا فانظر کیف کان عاقبة المنذرین دوی هغه دروغجن وګڼه او نتیجه دا شوه چې موږ هغه او هغه خلک چې له هغه سره په کښتۍ کې وو وژغورل او هغوی مو په ځمکه کې جانشینان کړل او هغه ټول خلک مو غرق کړل چې زموږ آیاتونه یې دروغ ګڼلي وو نو وګوره څوک چې تنبیه کړای شوي وو او بیا هم هغوی ونه منله د هغو عاقبت څه شو ثم بعثنا من بعده رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا به من قبل كذلك نطبع على قلوب المعتدين بیا له نوح نه وروسته موږ بېلابېل پیغمبران د هغو قومو ته ولېږل چې هغو ته له ښکاره څرګندو نښانو سره هغوی راغلل خو کوم شی چې هغوی مخکې دروغجن ګڼلی وو هغه یې بیا ونه مانه په دغه راز موږ له حده تیری کوونکو په زړونو باندې مهر وهو ثم بعثنا من بعدهم موسى وهارون إلى فرعون وملئه بآياتنا فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين بیا له هغو وروسته موږ موسی او هارون له خپلو نښانو سره فرعون او د هغه سردارانو ته ولېږل خو هغوی د خپلې لویې غرور وکړ او هغوی مجرمان فلما جاءهم الحق من عندنا قالوا ان هذا لسحر مبين نو کله چې له موږ څخه حقه معجزه د هغو مخې ته راغله نو هغو وویل چې دا خو ښکاره کوډي دي قال موسى اتقولون للحق لما جاءكم اسحر هذا ولا يفلح الساحرون موسى وویل تاسې حقې معجزې ته دا وایئ چې کله هغه ستاسې مخې ته راغله ایا دا کوډي دي په داسې حال کې چې کوډګران بریالیتوب نشي موندلی قالوا اجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين هغو په ځواب کې وویل آیا ته د دې لپاره راغلی چې موږ له هغې تګلارې نه راواړوې چې پر هغې باندې موږ خپل پلرونه نیکونه میندلي دي او په ځمکه کې ستاسې د دواړو ورونو لویي برقراره شي موږ خو ستاسې د خبرې منونکي نه یو قال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم او فرعون خپلو کسانو ته وویل چې د کوډو په فن کې هر ماهر ماته راولئ فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون
کله چې کورګران راغلل نو موسی هغو ته وویل تاسې چې د کومو شیانو غورځوونکي یاست هغه وغورځوه. فلما القوا قال موسى ما جئتم به السحر ان الله سيبطله ان الله لا يصلح عمل المفسدين. نو کله چې هغوی خپل منترونه واچول موسی وویل دا څه چې تاسې اچولي دي دا کولي دي الله هم دا اوس دا باطلوي د مفسدانو کار ته الله سمون نه وربښي. ويحق الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون. او الله په خپلو فرمانونو سره حق حق ښیي که د مجرمانو هغه هر څومره بدي سي. فما آمن لموسى إلا ذرية من قومه على خوف من فرعون وملئهم أن يفتنهم وإن فرعون لعال في الأرض وإنه لمن المسرفين. نو وګورئ چې موسی د هغه د قوم له څو تنو زلمیانو نه پرته نور چا ونه منه د فرعون له ویرې او پخپله د خپل قوم د مشرانو له ویرې څخه هغوی وویرېدل چې فرعون به هغوی په عذاب کې اخته کړي. او واقعیت دا دی چې فرعون په ځمکه کې برلاسي درلودله او هغه له هغو خلکو څخه و چې په هیڅ پوله باندې نه تمیږي، یعنې له اسرافکارانو څخه و. قال موسى يا قوم إن كنتم آمنتم بالله فعليه توكلوا إن كنتم مسلمين. موسى خپل قوم تويل چه اي خلقو که تاسي پر احتيا سره پر الله باندې ايمان لري نو پر هغه توكلو کړئ که مسلمانان يي. فقالوا على الله توكلنا ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين. هغو ځواب ورکړ مونږ پر همغه الله باندې توکل وکړ ای زمونږ ربا مونږ د ظالمانو لپاره فتنه مه ګرځوه. ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. او په خپل رحمت سره مونږ ته له کافرانو څخه نجات راکړه. اوحینا الى موسی واخیه ان تبوأ لقومکما بمصر بیوتا واجعلوا بیوتکم قبلة واقیموا الصلاة وبشر المؤمنین. او مونږ موسی او د هغه ورور ته اشاره وکړه چې په مصر کې د خپل قوم لپاره څو کورونه تیار کړی او خپل دغه کورونه قبله وګرځوي او لمونځ قائم کړی او مؤمنانو ته زیری ورکړی. قال موسى ربنا انك اتيت فرعون وملئه زينة واموالا في الحياه الدنيا ربنا ليضلوا عن سبيلك ربنا اطمس على اموالهم واشدد على قلوبهم فلا يؤمنوا حتى يروا العذاب الأليم. موسى دعا وکړه ای زمونږ ربه تا په فرعون او د هغه په سردارانو باندې د دنیا په ژوند کې ښکلا او مالونه لورولي دي، ای ربه آیا دا د دې لپاره دي چې هغوی خلق ستا له لارې نه بې لارې کړي؟ ای ربه د هغو مالونه تالا والا کړه او د هغو په زړونو باندې مهر ووهه چې ایمان را نه وړي تر څو پورې چې دردناک عذاب نه وي کتلی. قال قد أجيبت دعوتكما فاستقيما ولا تتبعان سبيل الذين لا يعلمون. الله تعالى په جواب کې وفرمایل ستاسې دواړو ورونو دعا قبول کړای شوه، ثابت قدم اوسئ او د هغو خلکو د کړنچارې پیروي هېڅکله مه کوئ چې علم نه لري.
وجاوزنا ببني إسرائيل البحر فأتبعهم فرعون وجنوده بغيا وعدوا حتى إذا أدركه الغرق قال آمنت أنه لا إله إلا الذي آمنت به بنو إسرائيل وأنا من المسلمين. او من بني اسرائيل لسمندر نه پوری ویستل نو فرعون او د هغه لښکر د ظلم او تیری په غرض په هغوی پسې روان شو. آن تر دې چې کله فرعون په غرقېدو شو نو غږ یې وکړ، ما ومنله چې له هغه ذات نه پرته بل حقیقي خدای نشته چې پر هغه باندې بني اسرائیلو ایمان راوړی دی، او زه هم د اطاعت سر ټیټوونکو یعنی مسلمانانو څخه یم. زواب ورکر شو اوس ایمان راوړي، په داسې حال کې چې له دې نه لږ مخکې پورې خود یې نافرماني کوله او له فساد راوړونکو څخه وي. يوم ننجيك ببدنك لتكون لمن خلفك آية وإن كثيرا من الناس عن آياتنا لغافلون. اوس به نومون یوازې ستا جوسه وژغورو تر څو له تانه وروسته زوزات لپاره د عبرت نښه وګرځي، که څه هم چې زیاتره انسانان داسې دي چې زموږ له نښانو څخه غفلت کوي. ولقد بوأنا بني إسرائيل مبوأ صدق ورزقناهم من الطيبات فما اختلفوا حتى جاءهم العلم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون. مون بني اسرائيل ته ډیر ښه استوګن ځای ورکړ او هغو ته مو د ژوند ډیر ستر وسایل ور وبخل، نو هغو په خپلو منځو کې اختلاف ونه کړ مګر هغه وخت چې کله هغو ته علم راغلی و. په باوري ډول به ستا رب د قیامت په ورځ د هغو په منځ کې د هغه شي فیصله وکړي چې په هغه کې هغوی اختلاف کوي. في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. اوس که ستا د هغه هدایت له پلوه لږ غوندې شک هم وي چې موږ پر تا باندې نازل کړی دی، نو له هغو خلکو نه پوښتنه وکړه چې له پخوا نه کتاب لولي. په واقع کې دا ستا د رب له لوري تا ته حق راغلی دی، له دې کبله ته له شک کوونکو څخه مه کېږه. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله فتكون من الخاسرين. او په هغو خلکو کې مه شاملېږه چې هغو د الله آیاتونه دروغ ګڼلي دي، كننو لزيان كارانو تخبه. إن الذين حقت عليهم كلمة ربك لا يؤمنون. حقیقت داده پر کوم خلقو بانده چه ستاد رب خبر ریختین شوه ده حقو مخیتا که هر نخا نخانا راشی حقوی هیچ کلا ایمان نراوی. ولو جاءتهم كل آية حتى يروا العذاب الأليم. ترسو چه مخا مخ در ناك عذابو نقول. فلولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا ومتعناهم إلى حين. نو آیا داسکم مثال شته چې وی سیمه د عذاب په لیدلو ایمان را وړی وي او د هغې ایمان د هغې لپاره ګټور ثابت شوی وي؟ د یونس له قوم نه پرته د هغه کوم مثال نشته. هغه قوم چې کله ایمان را وړی و
نو البته مون په دنیوي ژوندانه کې له هغو نه د رسوایي عذاب ایسته کړی و او هغو ته مو تر یوې مودې پورې له ژوندانه څخه د ګټې اخیستلو مهلت ورکړی. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين. كستاد رب إرادة داوائي چه پزمكة كي دي طول مؤمنان أو فرمان برداران وشي نو دزمكة طول وشي دونكو با إيمان را ورائيوائي نو آیا ته خلق مجبوره وی چی ایمان راوړي؟ ما کان لنفس ان تؤمن الا باذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. هیڅ څوک د الله له اذن نه پرته ایمان نشي راوړلی او هغه کسان چې له عقل نه کار نه اخلي الله پر هغو عذاب راولي. قل انظروا ماذا في السماوات والأرض وما تغني الآيات والنذر عن قوم لا يؤمنون. دوی ته ووایا په ځمکه او آسمانونو کې چې څه دي هغه په غړېدلو سترګو وګورئ او کوم خلک چې له سره ایمان راوړل نه غواړي د هغو لپاره نښانې او اختارونه څنګه ګټور کېدای شي؟ فهل ينتظرون إلا مثل أيام الذين خلوا من قبلهم قل فانتظروا إني معكم من المنتظرين. اوس دوی له دې نه پرته د بل څه شي انتظار باسي چې همغه بدې ورځې وګوري چې له دوی نه مخکې تېرو شو خلکو لیدلی دي؟ دوی ته ووایه ښه نو انتظار وباسئ، زه هم له تاسې سره منتظر یم. بیا کله چې داسې وخت راځي نو موږ خپلو پیغمبرانو او هغو کسانو ته نجات ورکوو چې ایمان یې راوړی وي. زموږ همدا کړنلاره ده، پر موږ باندې دا حق دی چې مؤمنان وژغورو. قل یا ایها الناس ان كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المؤمنين. اي پیغمبرا ووایا چې اي خلکو که تاسو تر اوسه پورې زما د دین په باب څه شک یاست نو واورئ چې تاسې چې له الله نه پرته د کومو بندګي کوئ زه د هغو بندګي نه کوم بلکې یوازې د هغه خدای بندګي کوم چې ستاسې مرګ د هغه په واک کې دی. ما ته حکم شوی دی چې زه له ایمان راوړونکو څخه اوسم. وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين. أو ما تويل شوي دي چه تيوي خوات أوسا خبل زان سم سيخ پر دغ دين قائم کرا أو هيتس كلا لمشركانو تخب مكي. لا تدعو من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. او لالله نفرت کوم داسې هستی یعنی کوم شای مبل چې نه درته ګټه رسولی شي نه زیان، که ته داسې وکړې نو له ظالمانو نه به یې. يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يردك بخير فلا رد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. که الله تا په کوم مصیبت کې واچوي نو په خپله له هغه پرته بل څوک نشته چې دا مصیبت ایسته کړي، او که هغه ستا په باب د کومې ښېګڼې اراده وکړي نو د هغه د فضل مخاړوونکی هم څوک نشته. د هغه چې له خپلو بندګانو نه چاته خوښه شي خپل فضل ورباندې پیرزو کوي، او هغه بخونکی او رحم کوونکی دی. قل یا ایها الناس
الجنات قد جاءكم الحق من ربكم فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها وما أنا عليكم بوكيل. اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم وای چې اے خلکو تاسو ته ستاسو د رب لوري حق راغلی دی، اوس چې څوک سمه لاره غوره کړي د هغه سم حرکت د همغه لپاره ګټور دی، او څوک چې ګمراه پاتې شي د هغه ګمراهي د همغه لپاره تباه کوونکې ده، او زه پر تاسو باندې کوم څارندوی نه یم. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله وهو خير الحاكمين. او اي پیغمبره ته د هغې لارښوونې پیروي کوه چې تا ته د وحیې په وسیله لیږله کیږي، او صبر وکړه تر څو چې الله فیصله وکړي، او همغه ډیر ښه فیصله کوونکی دی.